بسم الله الرحمن الرحیم. راځو نن په مایکروسافت ایکسل کې په پیج لیاوټ باندې کار کوو. په مایکروسافت ورډ کې هم موږ تاسو پیج لیاوټ موضوع ویلو. کله چې په ایکسل کې موږ خپل ډیټا مکمل شي زموږ ډیټا او موږ غواړو په دې وخت کې دغه ډیټا پرنټ لپاره آماده کوو، نو څه شي نه استفاده کوو؟ د پرنټ لیاوټ نه استفاده کوو. په دې کې لومړني موږ سره دغلته مختلف رقمه تیمونه موجود دي چې دینه موږ او تاسو کولی شو استفاده وکړو. تیمونه موجود دي، په هغه کې ډیزاین موږ سره جدا په مایکروسافت ورډ کې دغه تیمونه پکې ټول سیف ول، خو دلته بیا موږ سره د تیمز په نوم یو هغه تیار شوی جوړ شوی. فرض کړئ که چیرې دغسې یو ډیټا وي موږ سره د آی ډي دغلته نیم همداسې دې نه وروسته کلاس فی اډمیشن ټوټل او دغلته یو هغه ما سره موجود وي یو څه ډیټا، او زه راځم زه غواړم چې دوی لپاره اوس یو تیم سیستم جوړ کړم چې هر یو چې دا ټوله ساحه دی باید خپل ځان لپاره یو سټایل ولري. نو تاسو بیا کولی شئ د څه شي نه استفاده وکړئ؟ د تیمز نه استفاده وکړئ. زه راځم فرض کړئ مختلف نیمز دلته رسومه. اوس ته ماته ووایې احمده زه غواړم دغه فیس او اډمیشن سره جمع کړم. دا په څو طریقو زه کولی شم ترسره کړم؟ فیس غواړم له اډمیشن سره جمع کړم. فنکشن آفرین سم له لارې کوو، قوس شروع کوو، څه شی انتخابوو؟ فی جمع کوو یې نه، دلته دی ډایرکټ جمع کوي. دا دواړه ورته داسې انتخاب کړه، انټر دې پریس کړه، دی جمع کوي. اوس دویمه طریقه څه شی وه موږ سره؟ فارمولې له لارې څه شی به کوو؟ ایکول نه، فارموله خو جدا دی، ایکول علامه به اچوو، فیس به راخلو، جمع کوو به یې له اډمیشن سره. خپله فنکشن دی څه شی؟ د فارمولې لنډ لاره موږ سره څه دی؟ فنکشن دی که نه؟ خو ته کولی شې دا کار هم د فنکشن په واسطه وکړې هم د فارمولې په ذریعه. اوس زه راځم فرض کړئ نومونه همداسې رینډملي احمد، خان، جان، نور، علي، سراج، معراج، محمد، کریم، ساجد، ساحل، کامران یو نوم ووایه، حارس، مدثر او کریم خو لیکلی مونږ بل نوم ووایه عباس. همداسې کلاسز هم زه ورته رینډملي رسومه، ډي آی ټي د یو څو ټول لپاره زه راځم دغلته ډي آی ټي رسوم. مختلف فیس زه دلته رسومه، د ټول لپاره فیس هم زه راځم همداسې 600 د ټول لپاره زه رسوم دلته هم، او اډمیشن هم زه راځم د ټول لپاره 500 رسومه. د دې رسول نه وروسته زه راځم دی لاندې هم تکراروم او زموږ چې کوم فارمولې نه موږ استفاده کړی دی هم لاندې تکراروم. اوس زه غواړم دغه ساحه ما جوړ کړی دې لپاره ډایرکټلی یو ډیزاین یو تیم اپلای کړم. د دې ضرورت دی ماته ونه اوس چې زه هر ځل لاړ شم هلته ډیزاینونه مختلف وګورم بیا یې اپلای کړم. زه غواړم ډایرکټلی د په دې کې یو تیم څه شی اپلای شي. نو راځه دغلته تیمونه موږ سره مختلف رقم تیمونه موجود دي، تیم دې ورته انتخاب کړه، یا کوم بل تیم دې په کار وي هغه ورته انتخاب کړه. دا هم یو تیم دی موږ سره. رنګونه تاسو هغه وخت کې کولی شئ انتخاب کړئ کله چې دی تاسو څه شي ته اړولی وي؟ ټیبل ته. نو تاسو داسې کار وکړئ لومړی راشئ فارمیټ از ا ټیبل ته، دا یو ټیبل ته واړوئ. ټیبل ته اړول نه وروسته بیا تاسو راشئ اوس په پیج لیاوټ کې اوس راشئ دلته ورته تیمونه هم مختلف شي انتخاب کړئ، ډیزاینونه به یې بدلېږي هم. دلته راشه تیم بل یو ورته انتخاب کړه، دا یو تیم دی، بل کوم تیم دی په کار وي هغه ورته انتخاب کړه. رنګونه ورته بدلول غواړي، تیم ورته دلته انتخاب کړه، ته وایې چې دې رنګونه دې بدل شي. دغلته کلر سره راشي، مختلف رنګونه به هم تاسو سره شوي موجود اوسي، فنټونه به هم تاسو سره مختلف رقمه دلته موجود اوسي. دا یو فنټ دی خپله. څنګه قاري صاحب پریکټس هم وکړو؟ ښه، خپل کمپیوټر خو ته لرې که نه چې روزمره یې دلته راوړې څه مشکل خو نشته درته؟ کورونه هم لرې دي که نږدې؟ خو بیا خو نږدې نو کمپیوټر ځان سره راوړه که نه؟ صحیح ده، سر د سبا انشاءالله کمپیوټر هم در سره. صحیح ده، ډېره مننه، ښه وخت، خدای په امان، ډېره. نو تاسو کولی شئ دغلته مختلف فنټونه هم څه شی کړئ احمده؟ اپلای کړئ. دغلته راشئ فنټونه تاسو سره شوي موجود وي.
بل افیکټونه هم تاسو کولی شئ اپلای کړئ. دلته راځئ افیکټونه مختلف رقم موجود دي خو افیکټ چې دی بیا تاسو شیپونو ته اپلای کوئ. صحیح ده؟ دا کار به ته خپله وکړې. شیپونو ته یو څو افیکټونه څه شی کړه اپلای کړه. بل دې نه وروسته موږ سره موضوع دی د مارجنز په نوم. مارجنز خو موږ او تاسو په مایکروسافټ ورډ کې هم ویلی وو چې د څلور خواو فاصلې ته وایي. ته کولی شې مارجن یې ورته زیات او کم کړي. اوس چې ته کله کنټرول پی وهې پرنټ ته راځي مارجن یې به همدومره څه شوی وي زیات شوی اوسي. دا یې موږ سره نیرو مارجن دی. هم ته کولی شې نارمل ورته انتخاب کړي. دا یې نارمل مارجن دی. بل اورینټیشن ته کولی شې ورته انتخاب کړي چې دا د ما سره څه شي لینډسکیپ طریقې کې راشي. هم دا اوس موږ سره څه دی لینډسکیپ دی. په لینډسکیپ کې زموږ هغه دا دی چې تاسو د ا نه شروع تر آی پورې تاسو کولی شئ دلته څه وکړئ ساحې کې خپل یو صفحې کې تاسو کولی شئ چې پرنټینګ ترسره کړئ او باټم طرف کې هم تاسو بیا کولی شئ تر 33مه پورې څه وکړئ خپل پرنټینګ ترسره کړئ. دغه هغه ګورئ خطکش باندې چې ساحه راځي که نه دا ښکاري تاسو که نه دی چې دی د دې لپاره دی چې موږ ته ساحه وښیي. یعنې په یوه صفحه کې تاسو سره دومره ساحه څه کي راځي. ها ته کولی شئ کله پرنټینګ ترسره کړئ دومره ساحې پورې ته کولی شئ خپل پرنټینګ څه کړي ترسره کړئ تر آی پورې. او که چیرې ته بیا اورینټیشن دی کې پورټریټ انتخابئ نو پورټریټ کې به تر افه پورې ګوره تا سره یو صفحه راځي او په هغې چې دی بیا دې اوږدوالی زیات وي تقریبا 450 دی که 55 دی یا 440 دی لکه چې که څومره دی 45 دی. نو په دغه طریقې بیا اکسل کې تاسو کولی شئ لینډسکیپ او پورټریټ هم دلته خپل ځان لپاره څه کړئ انتخاب کړئ. بل تاسو کولی شئ دلته سایز هم انتخاب کړئ چې زموږ د صفحې سایز څه رقم صفحه ده. زه ورته وایم A4 صفحه. د A4 صفحې اندازه بیا دومره وي موږ سره تر F پورې پرنټ کېږي او هغه چې د اینډینګ ویلیو یې موږ سره بیا څه وي تر 9 پورې وي A4 کې. نو په دغه طریقې بیا کولی شئ د هغه لپاره هم څه شی وکړئ ساحه انتخاب کړئ. بل یو ډېر مهم آپشن دی موږ سره دلته د پرنټ ایریا په نوم. په ورډ کې خو تاسو ډایرکټلی یو څیز پرنټ کولو خو دلته تاسو کولی شئ داسې کار ترسره کړئ سلیکټ پرنټ ایریا. یو ساحه تاسو انتخابوئ ورته صرف دغه زما ساحه پرنټ کړه. زه ورته وایم صرف دغه 6مه پورې یا 9مه پورې زما په کار دی دا نور زما په کار نه دی. ته راځه دغلته سیټ پرنټ ایریا باندې کلیک واخله. اوس چې ته کله کنټرول پی وهې دغه 9مه پورې به تا سره پرنټینګ کېږي. دې نه لاندې به څه شی کېږي پرنټینګ تا سره نه ترسره کېږي. یا هم ته کولی شئ ورته ووایې کلیر پرنټ ایریا چې کوم ساحه ما د پرنټ لپاره انتخاب کړی او هغه کلیر که ټول پرنټ کوه. اوس ګورئ بیا به موږ سره پوره ټول څه کېږي پرنټ کېږي. بل تاسو کولی شئ یو پیج بریک هم واچوئ لکه څنګه چې په ورډ کې موږ سره پیج بریک وي دلته بیا لږ څه مختلف کار کوي. دلته فرض کړئ زه دغه ساحې کې ودرېدم زه ورته وایم دغه نه وروسته یو پیج بریک واچوه انسرټ پیج بریک. دا به بیا موږ سره په یو صفحه کې تر 8مه پورې پرنټ کېږي 9 نه به بیا په بله صفحه کې موږ سره څه کېږي پرنټ کېږي. اوس راشه کنټرول پی ووهه پیج بریک دلته اډ شوی در سره تر 9مه پورې په یو صفحه کې راغی 8م نه وروسته به سټارټ په څه کېږي په بله صفحه کې. نو کله چې داسې کار کول غواړئ یا اکثره وخت داسې کېږي فرض کړئ زموږ ډیټا ډېره زیاته ده زه راځم دغه هغه چې دی لاندې تکراروم کنټرول نیولو سره فرض کړئ زموږ ډیټا ډېره زیاته ده تر دې ساحې پورې موږ سره ډیټا راغلی ده. زه راځم همدغه سیم ډیټا چې کوم دی کاپي کوم داسې نه او دلته یې ریپیسټ کوم دوباره هم فرض کړئ زه راغلم دغسې ډیټا ریپیسټ کوم بیرته ته یې هم دلته بیرته ریپیسټ کوم کنټرول وي سره او اینډ کې بیا هم زه راځم دغه یو 2 دانې انتخابوم او زه یې ریپیسټ کوم دلته دغه یو اینډ کې چې کوم دی پیسټ کوم ورته. اوس زه داسې کار کول غواړم زه ورته یم چې کله اوس زه پرنټ ته راسم د ټاپ نه شروع شو بس اینډه پورې به دلته ما سره پرنټ کېږي. زه ورته یم دغومره په یو صفحه کې پرنټ کړه دې نه وروسته نورې په بلې صفحه کې پرنټ کړه. نو ته راځه فرض کړئ زه ورته یم 15 پورې د یو صفحه کې پرنټ شي هغې نه وروسته د بله صفحه کې نو 16 کې ودرېږه په بریک کې ورته ووایه انسرټ پیج بریک نو دلته به تا سره څه کېږي پیج بریک ته اډ کېږي. اوس راځه کنټرول پی ته تر دې ساحې پورې به یو صفحه کې پرنټ کېږي. دا ځکه داسې راغله ځکه چې موږ سره په یو صفحه کې دی ټول چې کوم دی نه ځایږي د دې لپاره دا موږ سره په دې طریقې سره راغی. صحیح ده. نو اوس موږ سره څه شو یو پیج بریک اډ شو او که چیرې تاسو پیج بریک ریموو کول غواړئ دلته ریموو پیج بریک ته راشئ
بل د اکسل په بیک ګراوند کې که چیرې یو څیز راوستل غواړئ تاسو کولی شئ بیا د بیک ګراوند نه څه شی وکړئ استفاده وکړئ هم دلته پیج لیاوټ کې راشي بیک ګراوند کوم عکس ورته انتخابول غواړئ ورک آفلاین باندې کلیک واخله کوم ساحې کې چې تا سره عکس موجود وي هغه ورته انتخاب کړه زه ورته یم دلته ما سره په دې صفحه کې ما سره پروګرامینګ په نوم فولډر کې یو عکس موجود ده دی باید زما بیک ګراوند شي نو په دې طریقې کولی شئ بیا یو بیک ګراوند انتخاب کړئ بیرته ډیلیټول غواړئ په دې باندې کلیک واخله ډیلیټ بیک ګراوند بیک ګراوند به تا سره څه کېږي ډیلیټ کېږي به یا بل لرې کېږي بل یو آپشن دی موږ سره پرنټ ټایټلز دې نه مطلب دا دی په هغه کې موږ او تاسو یو موضوع ویلی او که نه په ورډ کې کله چې موږ غوښتل چې ټایټل یې باید هرې صفحه کې موږ سره څه شي پرنټ شي نو دلته په ایکسل کې هم ته دا کار کوی شي دغه ساحه زه ورته انتخابوم ورته یم پرنټ ټایټلز دا ساحه زموږ څه شی دی د ټایټلو دی دا ساحه زموږ ټایټل دی دا باید هر صفحه کې موږ سره څه شي تکرار شي اوکې باندې اوس کلیک واخله اوس چې ته کله دویمه صفحه هم جوړی کنټرول پی ته راشه اوس دا یې موږ سره څه دی یوازې ټایټل څه کوي پرنټ کوي ته کولی شي اوس که چېرې تا نوره ډیټا ایډ کړې وي هرې صفحه کې به تا سره دا ټایټل څه کېږي پرنټ کېږي به په دې خو پوه شو که نه احمده ښه نن لپاره همدغومره بس دی په دې موضوعاتو کار وکړئ پرنټ ټایټلز پورې سبا به انشاءالله په دغه سکیل ټو فټ باندې کار وکړو او شیټ آپشنز باندې صحیح ده هغې نه وروسته به بیا فارمولو ته راځو صحیح ده نن لپاره همدغومره